خلق دي تسترقونا خوبنا يوسي كل زمون كلي تراشي زمون زلونا يوسي كل زمون كلي تراشي زمون زلونا يوسي عجب خلق دي تسترقونا خوبنا يوسي كل زمون كلي تراشي زمون زلونا يوسي كل زمون كلي تراشي زمون زلونا يوسي خودی خپلا ساده زندگی تا حیران شوه یما زخودی خپلا ساده زندگی تا حیران شوه یما زما یوا خبر نوری ستا پندو نا یوسی کلی زمون کلی تراشی زمون زلو نا یوسی کلی زمون کلی تراشی زمون زلو نا یوسی عجب خلق دی دسترگو نا خوبو نا یوسی کلی زمون کلی تراشی زمون زلو نا یوسی کلی زمون کلی تراشی زمون زلو نا یوسی او لا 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 وردت زلو پکور کے زائبر کو او مون پختانا وردت زلو پکور کے زائبر کو سنگ ملمان دی چی دزان سرکورو نا یوسی کلی زمون کلی تراشی زمون زلو نا یوسی عجب خلق دی دسترگو نا خوبو نا یوسی کلی زمون کلی تراشی زمون زلو نا یوسی کلی زمون کلی تراشی زمون زلو نا یوسی او لا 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 مونگ جانا دکلی تش جول اڑو خالدا او مونگ دا جانا نا دکلی تش جول اڑو خالدا نصیب دار خلق تے جولے جولے گلو نا یوسی کلی زمون کلی تراشی زمون زلو نا یوسی عجب خلق دی دسترگو نا خوبو نا یوسی کلی زمون کلی تراشی زمون زلو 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 نا یوسی چاولی دی بس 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 ایتا تاینا کی ولی چولی دی ما اینا کسا که پخ پو کردی دیگا نا چی پیشن دا سٹارز تو گوری نا راک سٹار جشتی دا شکر دی آقا بل خونن نیشت مازغم پارام دی قسم دی دا سی ریلیکسی مازغم پار استاز بیل دن یار دیر خوشی دانا بیلکم تاسو را لی زمونگا تا دوبارا را لی تاسو ٹائم مویس تلو زمونگ دا پارا دیر دیر مانا گرارو کتر کو بگا تاسو سهر کلی ویو پروگرام دیر علاقه خپل نموال زبا خلوالا ویزاکی اینگ سیرش السلام علیکم سب دوستان سنگا چرتے روکے خیر آجے دوزیا دا خوالک دے که خدا دے تو خماتے نویستے ہوئے کنے تو خماتے نویستے ہوئے تنن سنگ مکرم وقت سنگا مچے دا مدا پا لازا تر توزو ویلا دیمیز پوتن ہوئے سا؟ ولادیمیر پوتین تا دا توپی چه چولی دا دا ودگا دا سازمی زوشو کنا روزی خی تا دا خی خود زوزی دا ما دیکم دا سیرش زوز ما شاد وی خی دا خود پسی تلی کنا یو شای توینز آقا توینز سکران
كوز دته دي دي غب تا مبدي دا ها ادو كي سچل دي ها سچل دي ولي زچرتا عبور اوري مسا تو بو نه ته خټو داو دي تاک تاک چې کمی زنجي دي کنا سلانجي دي راګه زوا وای وای ز نن دي کمري په مخامخ ټول دنیا کمري په مخامخ تاسو د ګل خان کا سنوم دي سمندر خان سمندر خان تا خو نه دا قسم دي دي چی دي چیرا مینا ها چیرا مینا اغه خو دا دا کم زینه ضرور لکه ختم خو دي اے نولیا نوزیا چاتو داس داس چل دے سپیرا دا ظالما دا ولادیمیر پوتین ٹوپ ٹوپے کو لگا دا واجو دا لاسی دی او کر دا دس پیشو پسر کڑے دا دیکھ غوزن غوزو دی تھا غوزن غوزو غوزن غوزو اول خبر غوزدا کا کرا غوزن کنا غین زی وو زی غوزو ها زی پکی خ نولیا دا راتو اے نا وقت نو دے ما وے کنا سپیر دار تو اچ نه لم ما وای ما دا چس س بول س بيزو بيزو ها او بيزو او بيزو بيزو کی دار او کی انا ما دار تو نه وخت دی ولې کو یا دا په لازم دی دی جزګیز یا و جزګا می ټین کړه رشتي کوم اوس خاط کو دا توین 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 دا په سب کو سوق دی خو خې ذاتې خو زیس کی دا توا دا ول ځان لم وادو کا تناست داول ځان لغوا دوګه نه نه بس ځان نه ما ډاکټر ته ته دی ما ته وی وی ته ډیسپوزیبل خا دار ته وایا زوس کې نه خیر دې رکشا دار ته وایا کنه په عزت مې کما ده پلې تا خو ګوي خو ګوي نو څه خو دی وای دې لیوانې چې څه اے اے د څه دی په ته جوړ تا کنه ما ده څه یا په چې دې مړ نو مال غوند راغی ګره زاس غوګ ډیر نرم دی نه مال نظم دی خپل غوګ دانی ز سرویس غوګ او ګوزا غزو نیتا هغه په کې والے جولی دی خوب بشی کنه بس دا خو دا توله دا کاګه ها ته چل دی مان دا اس دی دا مکه و می سمچه ها دی خو راشه ته ماته دا وایا دا تا دا شادي دفتر سرش د سنگ کولا وکړه ته ماته دا وایا یا دا خپل له کی ګینو خلکو له خوبو کی خدمت ته کنا دا چا خدمت جوزي ملا و جوزي دا چا جوړ ملا و دا خاص کو کنا ته خو سخ بي غیرت به وازي به بي غیرت وازي څه چا دې ز ما خپل غیرت د مو د دې کدا یو څه د تبا کډو کی تا غیرت اوس نه راوي خې زمید خو ستا کنا هغه نه راوي خې و د دې ا ته په چل به دا ویخو نه ته الا ګور یو انساني کنه هغه لکه ته انسان انسان یم کنه لکه اوس ما دې خوکه ځانم کده بیا صحیح ده بیا مسلمان ها خدا را ته وایا چې دا واسکټ سره دې دا بیا مفلر چولې ته ما منی کړه نه چې واسکټ سره مفلر نه چې دا مدا ته څوک ما شو دې دا کوي وې دا واچو نو ته صدې بد زبان دې دوکه شي کده وې دا واچو چې کوم تو صدې مې داویږي وې کاکا خې خزا ودرېګا تور سره آ تور سره تا وګوره ها سریش تو ستخ دې کزه دا سړې کنه د دنیا اخی لکه دنیا کې ټول سړې ختم شو دا یو پاتې ده کدا اخیری سړې نو بیا به ته قبلې نه بیا به دې بالکل دې به مر پسې مړ کوم هیڅ خبر بابا دا و دا په شرمونو شرمې دې پس ته ما دینه پس سړې لخ خوسو ته ځان ته وګوره او سر نه شته سرش ته وګوره ما دا نو ته ما ته وګوره ته ځان ته وګوره لمن هم دنه چا کټ کړي بغه لمن ولا غږی پرې دا ما دا څه د ګیا یا څه د ځان دا شړ دې نن زمونږ چې کوم ملمر روان دی دا غي تعلق دی د پاکستان پیپل پارټی نه خجی ٹھیک شو او غي افریدی دی غشه دی ٹھیک شو او اوس بلک سات پس رو رسی مخال لر اور رسی را رسی دلې نو مونږ به انوایټ کو جی دلته ولاړ دی چیرې دی
چیر نه یا ولار ل. مرا دیخو لرک. نمانه نبی بس داد تبوسی نکوی. ما دیخو ما فریدی ده کنن. آه آه آه. خاص دن تبوسی نکوی. دادی کی نیا؟ دای چلی. جی جی. تا ولرات دا وای فریدی سیه با. ده زمانه نجیست تو. فریدی سه ولرات دا وای جست تو بچی دی. یه دا زمان شکوت ده او. آقا بیا چه که زمان مود دیوای سواغ استو دیوای سواغ جینک دالکان مود زن دیوای سواغ استو خا دایورس دایورس من رکش خو یهو چه دن دیوای سو تویی کنی دیوای نه دایورس لکه تلاک دایو که زدیت پلی داغلیم دایو ما یاد دار خا پل داوو دا پودیت لیم زپاسه با نه ما چیکه خدا مذاشو نبایدی می‌آدالت که اومگی پسی ولی گلو. وا؟ واس پیرلا خوب. بچی مراش. نه نه چه؟ بچی مراش آن پدالت. نه چه دایورشوی باقی پسی مال. زهلی مالا خو. ستا بچی رو خخ ندی. نموت پسی تلیو. نموت. ما پسی نکم نوتاله. چی داول؟ پس نزدی ودی. وزی دیکی سچه دی خدا یه ده خدا ما تکا سداش جلو گا بس دا خبر بل چاہتا ہو نکی گوری وزی آو وزی دا خدک نوی چی ادھا بل چاپسی تدی بل چاپسی تدی خوزا دا خبر پریدا تو ما تدوی تاسو خپل دا پروفیشن آغاز کلا کڑے ہو کلا کڑے ہو اور ختم بڑیر زری خو لکا جا سی ہاں یا دا پروفیشن سی لکتا خپل دا دی سپیروالی دا دی آغاز کلا کڑے ہو خوزا سما خوزا وزو دی تیم کی مزمائیم گیستی ما دا بلد ولی تی چی پیدا شوی او چی کم مولار تا وقی بانگوی لیو مر چوی نو یا دی نشی نامز که دو بکنه آغا سما ما خوی تیکنو آغا سی نو تا پیداشی سپیرنه حضر کدا توپی ما خوزا وی نو زکا خوارتای ما کنا خا سوال تین تا پوسو که سیرش دینا او کدو جواب ورنه که سی زدل تا ولاده ما हाँ नो जीता सुना बंग दा पक्ता ने को तास लग रहा दूर इज्जत चादर करे दे सम स्टीरिंग तबरे द कना मिल मत है सवाल तब कना नो मक्का वक्का ना मजा दस ना दा किसान सवाल जवाब वक्त मत आओ सवाल जवाब जी कुर्बान कुर्बान नो जना ना लब कुर्बान ने मैंने सिको मोस्ट वाटर सबल से हुए خا وی کالا کالا چا زنانا ایزد در کرده آوجی موزا تا دیدی زد را کرده نمور خوار که خو بچه بیکاره مور نیلاوا مور نیلاوا خزمی دیدی زد را کرده لکه سینگا لکه تپوس کنم لکه مادا چی دو آده پا زنبانه اولاد باندی سنگ یا اللہ خیز کنید آو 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 زمانگا بلبر آلو سیا اللہ فریدی سیا پاسا پاسا آو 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 دا تخم نا تمات دا ہوا ہے زیو اللہ فریدی سیا لچتا اس تو میک لگی زدن اللہ کتا پوس کو تمات دا ہوا ہے آو جی داشت تا ویل چه خزی تا لیزد در تا ل خزی کل ایزد در کرده تو مات داره. بازم بنی اوضا زیاد تلکشانی زد زاکو بعد بیا یکی نپسی. بیا خزی زد کی؟ نه بیا داشت وی وید سرونه می نپذات. اصل کی خبر داشت دکانا؟ دم پریشر دیزد یا تو تیزش؟ پریشر نه. الکانو جامیدی کدی نمایی کی دیشی؟ کلین شیودی کدی؟ نه داش جل ده لکه داش سوچی با ویله گرانو کدوم کو استارت که چه نن بدا پاکستان پیپل پارٹی رهنما موسر رازی افریدیم ده ماشاءالله و نامه می دارد آگا وقت نو خوله سر می دارد ویل چه افریدی ده نو موسر ناسه جیست از تو لو خواه زیاد الله افریدی سه زیاد الله افریدی سه پخیر علی مهربانی جی زیم زکی رحمان جی
دادا سيريش خان جي الضيم جيت اوه وعلكا ما تفتح تبوي وتتموذي مدادا وخذي مدادا وبلانية ودقري اصبيرا دي زجي دغا سادا قول يمكنا اه وصخو سادني وصخو ما شاء الله دي دغا كي بي تي اي كي ما شاء الله ديز خوشال شوم جي كي بي تي اي لالا ذا وصفي تابي لالا من ديرانو ولي هاو قنا دا راشه مړه راشه واپس راشه راشه او نديشتانه شنل کې خدای زانه خطا پی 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 کې مړه پاکستان پیپل پارټي تا ور ول نه ستا وګړو کوڼ دي تا وخت وی نه چې بی بی سی دی یاد کړو پی پی پاکستان خا ضیا الله صاحب څنګه طبیعت مخه ده ډېر مهرباني زکی خوشاله او زه ډېر ممنون یم تاسو ډېر زیات مصروفیات خو بس ما په زور نن په زور راوسته هر وخت برازو خبر ټی وی زمو خپل کور دی او خپل چینل دی بالکل خاز یو افریدی صاحب زمونږ چړم به کبا غی کنا دا ظفر دی جی ډیر د کلاس سنگر دی دا سیرش ته زمونږ سوپر سٹار سنگر دا او هوست دا دز ډوپر سٹار دا سوپر ډوپر فلاپ او دا جی سپیر دی د چ پیدا شو نو خزه ممړه شو خزه ممړه شو نو مور ممړه شو مور ممړه شو چې وادي او شنو خزه ممړه شو نو پاتې سچ اغه ورز او نن ورځ دلسو خزنه ورکی او تزه تو گو دا کنه دی دی نو پتہ څه سخت ده چې باز باز یک څنګ سه دي شګه څوک دی واده شو کنه نه ته په کو هغه به مونږ مړ کو خدای له بدر نه کو وو دا واده لري او ګرانو کې دونکو د دغه پی کار نه کوي بالکل راځه کنه لا ټاپک څه شه منډه راځه وای دیو وی دا اوس دا ملمن اس د دینه پس په منډي وو چې څوک به څوک ځلاندې کوي خازه صحیح دی چې تم پکې منډه وای خو ځان ته بچ کوا په ما سخت دی زیو لا فریدی سه تاسو به امپایر یی ټیک شو وکاله مخکې دا غریب هم دا شان دی بغیر کوروالی ګرځي ما خل دا بلیک لیست په پدې بلیک لیست دی بالکل بلیک لیست ټول کلو ګیلان شوه زه ولاته بوزدا سکه ده کنه چې زما ته د موبایل کې د ټو د جنکو تصویران دي په چې کومه ده د ما پکې ده دي ولدا ستام پکې دې تصویران دي وره ها بس ته هم پدی گزاره کې ها زه ولا صاحب زمونږ د ډومبي د دې پروګرام ډومبي چې کوم سیګمنت دی هغه ده چې تاسو هوست یې ټیک شو جی او مونږ تاسو ګیسټ یو اه جی تاسو چې کوم سوال تاسو کول غواړئ زموږ سلور وانه تاسو کولې شي ا ویل سٹارټ جی دا غاستا سو کیمرا ده جی 1 2 3 4 جی بسم الله الرحمن الرحیم ز په خیبر ټی وی زیولا فریده او سلور ملمانا ساده ګل سیرش زکی او ظفر استاد ها دا د ما سره پروگرام کې دی زه ته هر کله وي ډیر مننه جی ډیر مننه شروع به د ظفر استاد نو کو جی بالکل ظفر استاد ز یو تاسو کوم جی ته په خپل رباب کې خپل کم داسې نغمه مهارت چې تب کې ډیر په خوشوک سره مې او خلکم لطف اندوز کی جی بس دې کې ما ته هر رنگ نغمه راځي او هر رنگ نغمه ما خوخه ده اخو امریکای کې ده نن رباب نغمه نه منګل والا یادونه خو مطلب دی چې خوخو هر چا خډیر سدي ولکه بیا چې دی کې ستا کم نغمه ډیره خوخه چې هغه خلک لکه یو داسې هغه سوري جی سوري مونږ د خیبر زلمی پښتو زمونږ شان دی مونږ پښتانه یو په پښتو باندې ډیر خلک ډیر کله خواسنه چې دا چې ته زما د پاره ویلې زکه چې زه خیبر یم تاسو د پاره د ټولو د پاره ګډ اوس زکی جی جی سر په خیبر ټی وی باندې هوتا ډېر مختلف پروګرامونه وکړو او ماشاءالله ډېر خولي پرفورمنس دی او خمزبانی کې خدا سي خ کم خ پروګرام او چاغا ویورم خو کړې دی او تا ته به کې حقیقت کې یو خ ځان خخ کار شوې دی یاره دا زنه مې مدد دی وې نه جی و خو ګډا ته لاته چو دی و زه غیت چل خی دوبله ګوتن دونګ دا اوس یو نک زال افریدی سر تاسو چې کوم پہلا پروگرام کې راغلی وی خیبر نایټس مده چو تا دار هغه د دنیا هر بیاغې نه پس موږ خیبر ملمانم شروع کو اردو کې ملوې شروع کو اوس هم دا عمر پیټرن ما تقریبا ده نو خیبر نایټس یو دا سه شو وا چې هغه سوپر ډوپر هټ
او ان شاء الله ان شاء الله د دې مدغه سي روان دي ویوز نوم ان شاء الله دا ورکه چیر اور رخ شر چیر اور وی بد وی موت ځان بد کار ور شر اور مړه چیر اور سپک بخنخ کار سپک وی دا ولاته دا د مینې نه زوم ها نو بس خبر نه شو دا شو زما خپلم کو خوا او خلکو ډیر زیات انجوای کوله مې وشت خو دی وبخي هغه مم را سره وخندل داغي خندا جنون خندا وا ډیر زیات خون به کولوجی ها سریش بی بی سریش سره زما په خیال زما رومبه ملاقات تي جی او سریش ز تنا داتا پوس کوم چی ساده گل با د سو کالوی دا خو دې دې انټرېستینګ تاسو وی به دسی یو اتیا کالو خو وی اتیا نو مطلب بالکل زما تاسو تو ساده ګل چې ته اتیا کالو نو ما شعر سر اول اول مل مل ور کمنا څه دې نه جدا دا دا نو په دې چې پوټل کې برتی شوی نه ما یې څنګه چې د دغه کاپی کنه نو زما په خیال بیا دا الگه یہ کاوا دلتا ور کے چھے نس کے الگه چھے والا دی مرش اے دا چھو نی دا دم دا نہ نہ دا گل بیا با بیا با سوال لے بیا با بیا با زما په خیال د سیرش تا نه دوکا لکشری او دوکا متیا کال عمر غبی یا دا جی پاسه پاسه مل منوله چھے ورکا کینما زما کا راځي زو ورکم ته سوال جواب ورکم او کنه جی دا غزان شو جی دا والی جی تاسو خو مانه زما ته سوال ته پوښ کول د دې سوال مانه مله ته پوښ کول تاسو نه کوم ته پوښ نه ما غنه ما غنه کو تاسو سوال ته پوښ او مونږ دې زما ته پوښ سم تیو کو والی هو ای دا څه کار دی چې ما دا سی پوټین موټی نو زه کو دو کنه پوټین دا تل نه سو کا دو يم بیا ما خو څه کالو نه دی زموږ مې دی جی ما تاسو دا وکړو چې اتیا کالو خو یې خود وکاله باندې سیرش کشري نه نه جی وزه ته سټ سټین کوم اتیا پی دی زمړه بس تریشتیا تریشتیا ساده کولی یار قسم سر اني ادر کوشن کنا ویل ډن ډیر خو اوسه ډیر زبردست ډیر زبردست شو ول نه کولې شي خو په آرام کولې شي ماشاءالله زول افریدی صاحب یا زمونږ ټول خلق دا اورې دل غواړي نن رښتیا رښتیا چې ډیر بصیرت کی ګناه سي گپ شپ کې چې چې پی ټی آی نامه وراله کې پی کې نو زول افریدی پی ټی آی نامه وراله زول افریدی پی ټی آی تاسو ول پیپل پارټی ته واوړې دی تر پاسې پی ټی آی ورټول خپدي ما هو جتا پروګرام با د نه نه غیر سیاسي نه خېلې صرف دا یو سوال دا مان ټول خلکو ته ضرورت دی دا پاتې لګه غزي بش ما دا وای مونږ ور پاسې خپایو نه ګوره زه خو اوس په کم سیاسي پارټي پیپل پارټي الله فضل پاک کې ډېر خوشاله مو او ډېر زیات عزت د پیپل پارټي نه بګره ته ډېر زیات عزت دا غي قائدینو راکړې او راکې او بل دا خبره زنن په دې موقع دا سوال ډیر خم دی او اکثر چې مان ته پوسیم شي نو زویم چې هر څړې نن سبا سوشل میډیا او میډیا ګورو بیا هم دا سوال کوي ز د پی ټی آی نه ایکسپل شو ما ما پارٹی پرې خنوا اوکي دا دا ډیر خلکو دا او دا کلیر نه و کنه سر بالکل نو په دې وجه لکه پارٹی بدلول دا هر وخت مزه نه کوي سیاسی سفر ہمیشہ استحکام سر بکاری بالکل پارٹوں کے اونچ نیچ راضی اوس پدے موجودہ پارٹی کے میں انشاء اللہ دے کے بھائی اور قائدین خمینہ کی خی زطرا کی دیر خا اور جی بلاول سر ملاقات شے ہوئے جی چکل ادا سے میٹنگ ہی یا سنگ انسان دے مخامخ نشتا سور سرا گپ نو بلاول خطا سو کا تو خو دیر لگا یو خو لگا ډیر خلق داغه متعلق داغه سیاسی مخالفین وای چې دا دا دتا تیار سیاسی پارٹی میں لو شوی دا او دا سی نور دا سی مس پروپاګاندا کی خو زوی می غتا دا سیاسی چکم اوس قیادت هغه کوي هغه د ډیرو قربانو نه پس ملو شوی هغه په کور کې شهیدان د پاکستان د پر شهیدان شوی دی یو هغه نه پس بیا هغه ډیر جدوجات کړو نو بیا هغه قیادت او سیاسي پارټي هغه خپوي دی
پوی په دې چې تاسو ګورئ چې بده وو تم یاشتي کې د دنیا د پاکستان د فارن منسٹر پغه باندې سمره ملکونو دورې کی صحیح شو نو ډېر زبردست ریسپانس د پاکستان یو خو ریپرزنٹیشن یو کو او د پاکستان یو خو تصویر یو خلو خسر یو خو وام خو خدا نه غوا پدې دا داغه اتی خو خدا ما دا وی څه دی ولاول څه دی خسر خو چې دا سوق وته لیکل وځکې کنه چې ټماټر 100 روپے درزن دا څه خدای به خو ما سم څه دی باندې لیکا نو ساده ګل ورو دا څه کار دی ګوره دا خو زه اوس خبرې کوم تا اوس لکه انسان دی خطا کیږي او جی جب خو بندا ټماټر ودا بندا چې هغه ټول عمر انګلند کې دی هغه خو سبق بار ویلې دی اوس زما اردو زه چې اردو یم از پښتون زما اردو یا د پنجابی اردو کې ډیر فرق دی مونږ کې دی شي سرشتا مذکر استعمال کو تا دے پر مونس استعمال کو دا خبر ہے سرشتا پا دا کچ استعمال دی باندې لگی چپ خدا دا سیم نه وای کنه چې مطلب ہے چې جاپان سره نږدې امریکا دا او امریکا سره نږدې سعودي عرب دی دا سی هم نه وای غټ غو هم خو خدا کا وڑا غو غو مو یرا غو خو کو وڑی کې غټی خشه خشه دی او چرګم خو خدا چرګ زه ډېر شوق چرګ قدرت قدرت کوي ما او او هم خو فی ها ما وا گیم خو فی دی دا سار ټیم کی از ما یو ناشته دا چې زه تاسو ته تاسو ستاسو ناشته دا ولې چې موږ دواړه نن سبا کوشش کوو ایکسرسایز زموږ ټایمینګ هم یو دی ته څه کې ناشته کې سحر زه ناشته کې یو پراټا ها نو دومره چې خدي مال په وخت کې ولي واله خو دې ویلې شو کنه کې وای بیا به دا چا مې سجونه نه ودی نو قسم دے زنانہ دا گنے جل افریدی صاحب لگ سیریس نہ کنا لگ مسکرائی او خان کدا کول نہ غصا لا غنی دلتے او غصا وا سادا گل چ سوئی او بخان دو غم بس پچے لگیا کور نو گرا سادا گل تاسو وی نہیں مے کدا کول نہ غصا لا غدی او دو دو زمون دو با بی گانی دی کیا ودی جی یہ ودی خیر جی خدا با دا پا یوی کی تو دوم دا مصیبت کی چی دو کی اشتیا ہوئی یو سندر ابو واو رو زفر استاز نا او بیا با تاسو نسی کوششن تا پوس کو جی جی زفر استاز لینے کی بیزر پر کتن چی وچا وکینا تووی چه جانان میا دوا دسرو شوند د پاس سر په ازوان میا دوا چا وکرا توي چه جانان میا دوا دسرو شوند د پاس سر په ازوان میا دوا اے جانان میا دوا سر په ازوان میا دوا سر په ازوان میا دوا دمینکار کے مالا راز دلدان میا دوا دسرو شنگ د پاس سر پہ ازوان میا دوا اے جانان میا دوا سر پہ ازوان میا دوا سر پہ ازوان میا دوا Thank you.
پجڑاش ولی باسی پتنگان لارل او شم پجڑاش ولی باسی پتنگان لارل وردانگ ملنگ جانا بیاخ پلزان میا دوا دسرو شنڈو دپا سسر پیز آ سر پیزوان ما یاد آوا شید پیزوان یاد آوا زیڑ پیزوان یاد آوا نور صدا سے خو سر پیزوان ما یاد آوا دودا نن سبا دا غلو دا دیدی تا خو پودا گوتمانا دا چطرائی دے لگا ونی دا دا گوتا با دا نکٹ کی ہو کن مونگ تا صدا کاز بوری زمون خو عزتی خواه؟ تا خوال عزت نیشتا نو واوا زیو لفریدی سیم تو تا دا صحیح خبره بود تا چرتا گوتمارو کشوا بنگری چا پټ کړی کړی غل دا ما ته معلوم دی دا ونی اره ویلې ښا دا ما او وی تاسو ټول باورای کمانه څه شی رک شو زما گوتما یا گوتمی ایستم رک شو غل دا ته دا گوتما په دې کیمره کې او خایا چې سبا رک شي چې ټول ته پته ونه نه پوزا ګملا دا غریب آدمی د چ سندره ویل نو زما دی میوزیشنز ته خیالو تومره مهنت کوي قسم په خوده لکه دا وګړه دا سم لړونه دی هغه دومره سوزیدلې په دې دوپړې غولو غولو باندې دا وکړه ابل ور سره ناس ظالم سم هټلر ښکاری ته ګور ورته دی برې ته او هغه بل چې دی هغه لکه ته ستا ویخته خو وسیم اکرم پرنګي دی ګډه سوالونه ته پوښتو کو جی ضیاء الله صاحب نه اوکے جی ضیاء الله فریدی صاحب تاسو تیار یې جی بالکل تاسو سره 15 سیکنډ دی ٹھیک شو جواب به ضرور ورکوي تاسو یو نیوز شو کې ملما رابلی درې هوست دی تاسو به کم چا سره پروګرام کوي ړومبنی آپشن دی حسن خان دویم آپشن دی وکاس دریم آپشن دی حنیف وکاس سره وکاس د دې څه خاص وجه نو وکاس سره ډېرې شوګانې شوې دي حسن سره خو زما ډایرکټ شو نه شوې یو پروګرام نیم کې انډایرکټ هغه شوی وو او حنیف سره هم ما خیال دی یو شو په اسلام آباد نه شوې ده نو وکاس سره انډرسټینډنګ ډېر دی نو هغه او په دې وجه بس وکاس انډرسټینډ انډرسټینډینګ پکار او کنه زی الله سی انډرسټینډینګ دې دې اوکے جی دا شیخ دوم دوم او دې کې گئی ما کنه پیسې دې وای نه سکندونه غو دې کنه لکه او کنه استاد دې پودا دا اب سے دوسرا سوال دن دن اب سے دوسرا سوال نہیں یہ چیز ہمیں پسند نہیں آئی آپ سے دوسرا سوال تو زنیش نخده تپوسو کا نیے کم تپوس زا زا خید خید دیلے چل نوردی خزا دا با مونگا لکھا تاسو سیرو دا خواسی کبا سیرو تفری دا پار روانی جی سوزلینڈ تا سوزلینڈ تا روانی تاسو یو پارٹنر با تا زان سر بوزائی ٹک شوا دری آپشن دی تا سر شیریار افریدی رانا سنا اللہ حافظ حمدالله رانا بخی نه رانا سن اولا برید تم ستا پشان دیدی آو جی آو لگ آو سم دا اوز گاڑی بابو دے اپا خواد کولی اوز گاڑی نو نه خو دا خیال دے نه رو بے سم را داسی وزیر داخل داسی وزیر داخل تا لی دلے دی نه نه بید کو داسی مبالا کدی دی کورا سکن شیرا وطے دی یاری یارا والا داسی دا چل دے کنا دیر ظلمی کڑے دے آگو رزلا وار کیا آو دے خدا خیر دے خدا خیر دے اسمبلی کی تاو سر یو سیٹ خالی دے ٹھیک شو دری زنانہ را روانی دی ایم پی ایز دی لا ایم این ایز دی چلو اگی بتا سر تاسو بسوک پری دی زان سر سیٹ تا مریم اورنگزیب
هنا پرویز بٹ عظما کاردار یاره ما په خیال چې مری اورنگزیب بخی خا هغه لګه ډیره ویلن فارم سبتی سړی د انفارمیشن منسټری کې ډیر زخ به هنا پرویز بٹ سره کینم یار ستا خپل خوخه ستا خپل خوخه دا غي دا خوخه ته غوسم سره سره ناسم چاته سي تراشت هنا پرویز بٹ لګه خوله دا کنه زخه ظالم چا بالکل لګه سيري شي خوري ها دو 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 نو زکه خو مونږه خسته خلکو سره ګینو خاجي اوس دویم سوال مونږه درې وانو ته خپه غور وګوري مونږه درې وانو بلکې سلور وانو ځا کم یو دی پکې خوخ ده امریکای ته روانې تاسو زه ته پاس یو کس بزان سره بوتلې شي تاسو ساده ګل سیریز ز او که ظفر ساده ګل خو دې په ټول د امریکای ګوت فلایټي نو سره د ګډ شپ لګي بورګي کی په لګه ته راته امریکای ته لاړ شه بیا موږ خپه کېګم مزه به ځان په سزا کاګم اکسکیوز می پروډوسر صاحب زه ویل دې سره ځم نیکسټ فاروګرام کې به 10 پیر نوی مازه پنه وستا ستا امیت زیات شو دا لاسه خبره شو نو مزه خدا چا خو خدا مو نه کوم جنې پکې وختي خو خدا مو مزه مو زنګ زیب روسدار شوکت یوسف زی زی صاحب راغله خو زما سیرش بوزما داسی ابل غسو هغه راغله هغه زما زکی بوزما ز دې خوړو چا یاد کړې نه دې هغه دې کوم پوزا چا دو کنه دی وت دا وت موسکه موسکه کې ده نو بس دی وی وی اوکی جی دا خونه بدل اوس باقی مات کم و دې به ماته چې صفا خبر دې کینو باندې چپ شو لفټ دې لفټ الیویټر نور خلق سره سره یو سړی نور رات لېش ٹھیک شو دې کې بتا سو یو سړی له اجازه ورکوي چې بیا وزن زیاتی زکی رحمان عارف قاضی کوسیم بادامی نه دا ایمرجنسی غو نه کنه ایمرجنسی دا کنه ایمرجنسی ها یو کس بیا خو ته خیر دا مخامخ یو دته کې درته اخو مخو انا وي مخامخ ورته ذکر نه نه مخامخ خبر نه نه ادو ز پیجن من نو زکی خو زدا خبر زما د پاره ډیر خدي جزاک الله جزاک خاجی مچھروں کی بندوق کا نشانہ لگانا ہے مچھر ہاں دا دا چرو ٹوپک نہیں مل کا دا ماشو ٹوپک د چارو ټوپک دی نشانه به لګوي مخامخ بورډ باندې درې تصویرونه دي د چا تصویر به ولي لکه نشانه ده کنه او ټیک شو دې کیسه تم راغټه خبر آصف زرداری نواز شریف کا مولانا فضل الرحمن یره د نواز شریف بخي اگر را خوشی کن اگر خوشتن اینو چرتا نه بخی نه تصویر یاد دیگه نه تصویر خواه عالم دی کنه مولانا خواه عالم دی بل ملیٹر دی اس با پی سوچ کوئی اس با بلکل سوچ نه کوئی خواه بریک دا دی بیکار سڑی دی واده یس نو یس نو کی بجو دویم واده یس نو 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 نیور خواه شو بیز یس نو نو سپورٹس یس نو یس ٹینس کرکٹ ٹینس سوئمنگ او کا فٹ بال فٹ بال وہی وہ کے بڑو شوی ہاں جنے سنگرا کا الگ سنگر چاچا آواز کی چاچا آواز یار مانا میں سپر انٹیلیجنٹ یار ضیاء اللہ افریدی صاحب نن مو من لے تڑی انٹیلیجنٹ چاچا آواز کی چاچا آواز کی اخیری کی لگ دا سی لگ خپا نشی الله دې خیر لور کزوی دواړه د الله په نه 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 لور کزوی نه ګوره دې کی ما ته پته ده بالکل پته ده خو وی کنه چې یو انسان ته لور سره ها لور لور اوس د دې لک تفصیل خو یو ولې چې دا زه غواړم چې دا ټول پښتنو ته پته ولګي جی نو لور خو یو خو د الله رحمت شو او نو ټول نغټه خبره رحمت خو هر څړې خو خي بل دا چې تاسو کا وګورئ کنه دا سه لګ همیشا لور د پلار او د مور ډیره زیاته ویل ویشر راوغه
دعاګانې کوي هر وخت زامنې مې خو لور داسې دا ښځه ذات ډېر رغي ډېر زیات او لوڼه چې واده م شي که نه دعا به درته کوي نه دولت هم ورسره راځي رحمت دی که نه هو که نه او زوی خو نعمت دی نو رحمت ښه دی که نعمت ښه دی رحمت خو د الله رحمتونه راورېږي در باندې زما یو مسګر و که نه زکي صاحب و خدا مې په خطا کې غلطه شوه نو دا ودېکته وختي زما سوال او جواب هغه دا اوس وګوره ورته الله خپله وشرمو نو یو لوزې وشوه چې دولت ورته ځا خوشه شو بله لوزې وشوه بله نو چې زوی وشو که نه ټول دولت هغه ځا ښکلي هسې دا خبره صحیح ده زوی چې دی هغه به در نه لکه لس زره راکړه پنځه زره راکړه شل زره راکړه لکه ته پې څه کې ملګرو سره ځمه دا الم دا نوی فون المه نوی ګړی المه دا کپړې راغلي دا واسکټ دا فیشن د سنګین پلار د سنګین د لاسه تبا نه شو چې دی وشو هغه زه الله فریدي صاحب مور او پلار کښې څوک زیات دیز دي زما خو دواړه وفات شوي الله دې وبخښي نو مور هم موري څوک چاته زیات نږدې وایي یاره دا لږ داسې ګران سوال دی د هغې در ته کمه خبره را یادېږي بس پلار په خپل ځای ډېرې ښې خبرې کړې دي مور په خپل ځای ښې خبرې کړې دي لکه چې یو یادو بله د مور پلار نعم البدل نشته دی د هغې یاره خبره او وادم ارینج وکړه د مینې و یاره د مینې و تالیه بچاو سره زه د دې تا سره په یو شو کې ما دا جواب بل قسم و خو زه نن اعتراف کوم دا خپل سوال دا کنه هغه وخت تاسو داسې نه ویلي دا جواب زما ټیک دی بالکل هغه وخت هم لږ پل ډیپلوماسي نه کار اخیستی و پهله ځل چېرته میلاو شوې وی خو زما خپل خپلوان نو ماشاءالله نو بس خاندان کې و خوښ و ماشاءالله او هغې مې ایجوکیټډ دي له خیره سره دا ډېر غټ بلیسنګ دی ماشومانو ته ټویشن هغې ښیي که تاسو ښیي صفا صفا وایي یاره د نن سبا دا سکول نه دي نو هغه ټویشن نه زه خولی شم نه هغه خولی هغې دپارهټویشن ته ځي بلکې ډېر ښه ګران کار دی هغه ډېر او فیسونه هم ډېر زیات علي نه هغه خو دا فیسونه سبق ډېر ګران دی که نه سبق هم ګران دی او بوجي تاسو ته به ټایم هم نه وي که نه نه بچو له خو سړی ټایم وباسي ساده ګله خو ایجوکیشن لږ ډېر داسې ګران وي که نه او نو هغې وجه نه زمونږ په هغې کښې دومره عبور پرې نه شته او که نه او پخوا خو دو دونې چا ده او تین دونې چې و اوس خو به درته داسې پرنګ رنګ زنګ دی جزې پریزک توزک پرک سنګ چک تک څه په دا د څه وایي دا انګلیش یې وایي دا د اټلي زبان دی دا تا د څه خو خیر دا ما ته ووایه ته اټلي ته کله تللی زه تللی یم څلور پیزې تللی یم بس تا زما مې پلار د اوچت کوي ګور ته ځه په خوب کښې او چې خوبونه خو د چا د پلار نه دي چې څه په کښې ته وینې ما په کبونه ورځ یو بل پیزې ته څه یا زه نه شم ویل ښه بس پوه شوم زه داسې شوزونه مه وینه دا ګوره ضیا الله صاحب داسې نه ما دا بیا به مې دا سیزش بې عزته کړي که نه ووایه خیر دی ما دا کښتۍ کښې زه وایم او ما دې له دې قدر کړو ته مړ شوې اکدم د خوبې کوز وران کړو مونږ په کښې څومره مزې تللي دي تا تړوپ چې ډوب کړو تړوپ هغه به مخکې چې کښې یو بل ته مو څه وي هغه در نه هېر شي تا زه په خوب کښې هم څه نه شم ویلې داسې چل دی خوب هم سړی خپل د اوقات مطابق ګوري نو چې دا اوس شیطان ما ته راوځي نو دې کښې زما څه ځان له غټ شیطان یې لکه که تا چېرته هغه یاده کړې وه هغه دلته څه ده هغه بار جارو چې وایي ها نو بیا خیر نه نه خوبونو کښې تا له هر څه راتلی شي مخکې به راته تور چوزۍ موزۍ راتله که نه توره اوس شکر دی هغه سپینو باندې اوړېدلې ستا تورې تورې دا تورې تورې زما یادي تورې تورې ستا تورې سترګې زما یادي
صبر زړګې صبر کلا صبرېږي ستا تور سترګې ستا تور سترګې زما یادېږي ستا تور سترګې زما یادېږي سړګې صبر کلا صبرېږي ستا تور سترګې زما یادېږي ستا تور سترګې رد جل کے شن کے خال پتن دیوانے دور دور ستر گوئے خوڑلے سن کی باندے تو رد جل کے رد جل کے شن کے خال پتن دیوانے دور دور ستر گوئے خوڑلے ہم سن کی باندے تو رد جل کے سفلو تنو کران نیولی دینا تورد جل کے تورد جل کے شن کے خالے پتن دی باندے تورو تورو ستر گوئے خوڑ لے یم سنگی باندے تورد جل کے لا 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 دوستر کو دپارا تورت جل کے ستاد دے دوستر کو دپارا تورت جل کے شن کے خال پتن دی باندے زخو شامل دستا دٹول تبر کوو ما تورت جل کے تورت جل کے شن کے خال پتن دی باندے تورو تورو ستر کو یہ پڑ لے یم سڑکی باندے تو رد جل کے لا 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 گلاب تیار دلا سواخلا تو رد جل کے گلاب تیار دلا سواخلا تو رد جل کے کے خال پتن دی باندے گلکن تی جوڑ کد زڑ دڑ کلا روینا تورت جل کے تورت جل کے شن کے خال پتن دی باندے تور تور اس تر گوئے پڑ لے یم زن کی باندے تورت جل کے دا سنگ تور تور تا شروع کری تاسو سواد تور گل خوب چرده دا فرمایش تو نه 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 سواد تور گل سواد تور گل فرمایش نه پیجانه خوب کنه آو نن سبا دیر توری توری نن سبا دیر غیر آگیر کردی آقا تور گل آو تور گل دیر طول دنیا را آگیر کرده آو طول دنیا را آگیر خدا توری توری سترگی جوی کنه دا عذاب دی عذاب دا چه چا تر آوال کنولیا سیرش دا تز خپل دا چه دا بوداگان و تصویرانم وسط دی زمان همان گتمه پتی کنه دا غل دی نه زمان گوزا دا گتمه دا که زمون پی مکمل واده کی نه آو دوی دوی بخبر گوره دا دیر نه زمان دا گوره دیر زیال آفریدی سب دا دیر عزتمند انسان ده دیر پخواه دیر عزتمند و مطلق سپکشو آو آو دا دوبر عزتمند ده جی چی سکلم کلی کی تیری گی کنه چکلم کلی کی تیری گی نو سخا ها سخا ٹماتر دا خلقو جمع کڑی اولنا عزت ور گئی نو چچر تن تیری گی دا سبزیانی او دا ها پیرا وری گیا ورے کنا نن سبا با دی پا ٹماتر زولی نن سبا دی پا لوٹم نو دی خب پا لوٹ دیو لی پا لوٹم او دی خود دی وی کی دی چی دا لوٹم کاج تا اولی ولی ها؟ تا اولی ولی مین دا ساس پزاز دے کنا اتا سو تا سرپرائز دی زوایو که څه شی سرپرائز سرپرائز دی مغه سرپرائز دی کنه
خا ته سره نه کینم ګوري ته وای ته دي چیچم ټینس ټینس چا چا سره کوي سر تاسو دی وخت نو ټینس خو کلب کې زما داسې زمون ستام پشان دی ینګ ینګ الکان او د ساده ګل پشان دی بوډاګانم شته بوډاګانم شته دی نو زی جوای کنه کو خو مې ودان شغل تک خاجی او دم سمره وخو شروع کړی دل خیر سره یره دا تقریبا دونیم کالو فرق سپریوت دی تاسو ته فیل کی ډیر فرق ډیر فرق کنه ما شاء الله سٹیمنا سٹیمنا امپروو شو گیم خوشو سٹیمنا خوشو گیم خوشو او ورسره ورسره دا ډیرو پولیټیشنز چې دی اغي ټینس کوي لا اغي ګولف کوي لکه دا دوه درې گیمونه راغره ګولف خو د ساده ګل په شان د اتیا کالو ولا بیا کالو ولا خو ماشاء الله دا سی هغه په چوکې چې وي ها په چوکې چې وي په چوکا چې مر وو ځان سره لګي او بو کې ملړ شي ور پسې ور ځان سره لګي او بو څه کو څه د نی غدیب ځان ته لګي ها زیول افریدی صاحب ډیر خوان دی وکړو ډیر زیات خوان دی کلم تاسو راشي خوان کې دا راته وایي اخری یو سوال دی راتلون کې ورځو کې تاسو څه ګوري د زړه حال وایي رښتیا رښتیا شیدا الیکشن حواله چې عوام به یو بل باندې کوي الیکشن هونه کیږي ډیر زر لکه الیکشن به په خپل ټایم کیږي ها ان شاء الله په دې سپریل باندې کیږي ها هغه بای الیکشن اناؤنس شوی دی چې کوم هغه څه سیټونه عمران خان پریخو ته د هغې خبر نه کوم جنرل الیکشن خبر وکړه جنرل الیکشن هغه لا نه کیږي او دا کی پی او پنجاب چې 30 اپریل والا دی دا هم ګرانه ځکه چې فلحال په ملک کې د پیسو کمی دی او سند کې چې سیلاب هم معاشي معاشي سند کې غونیشته الیکشن کنه دا دلته غوګونو زوایو کا نجی هغه څنګه په سزا د لړمونه کومه ظفر استاد چې دا پروگرام ختم شي او دا سوټه ورته وي سي ایو متل د افغانستان کې ډیرو عزت سوې ما او او جی باجا می سوې دا باجا دا دی وی ته نجی وی سنت چې سیدا بي بیا نکی دا باجا دا او ته باجا لگاو غو او ټیک شو دا او لگا زو باجا يم او دیو من هټلر سه باجا سمر خو اوس ته دا باجا دا شو غو لکه بس سپیرې چې څنګه غو یا شانتي دا ته ها دا باجا ته خدا زه يم ها اګه زه خوګنه وا دا خوګت ها لړونیا ته چې پدی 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 سوټه باندې دی وای ته به سنگ وای ته وای دا وچ وچ ګوزاز دی وچ او ګنو وچ ګوزاز او دا دا و چې وان کرم فوټو کاپی چې دا ته چې دی په سپېړو وای سنگ به وای ګوان بم خو دې مزه به مې اخر کې بس وایي سر سم میسج بس زه خو د پاکستان ځوانانو ته دا ریکوست کوم چې کوم نن دا په ملکي پولرایزیشن روان دی یو بل دا خاص کر دا سیاسي ځوانان او جی بدرد وایي نو زما په خیال د دې بدرد په ځای چې دا سی یو خص هو جو مثبت خبر یو بلتو کې چې دا ملک ځکه چې دا ملک د ځوانانو ته پاتې بهشک او میجارټی موس کتا سو زکیتا د پتی چې زمونږ د پاکستان ووټر لیست کې 70% ینګ غده 18 نه والا 35 سال پورې بالکل نو ان شاء الله د پاکستان فیوچر هم د ځوانان دی ان شاء الله او د ځوانان دی پوزېټیو سوچ سره مثبت سوچ سره د ملک د لپاره کوششونه او خو خلک سلیکټ کی چاغه د موږ د بهتري لپاره جزاک الله جی ډیر مننه سرش ستاسو به حدا مننه کنا خو به حدا مننه او زموږ یو حدا ظفر استاد ستاسو به حدا مننه نو وسی مکرم پټو کا پستا به حدا مننه هټلر سیم ستا به حدا مننه تور لړاونی استا به حدا مننه دا ولی ورته دا
دا با تنور کی بے نیام امی تنور کی والا تور لڑاؤنے ایٹلد و تمو ہے یہودو تبا پتا ہوتا کی سکے ہوئی او سادا گولا تانا خودم کوئی اخلاص کی جب ماں فرم دو نا موتا خوبا زکا نجی سادا گولا ستام دیر مانا نجی زخیر مانا دیر مانا او خیر کی بجی زفر استاز تا سنا چسم پزڑی چسم پزڑی داش رسوان دے گونتے شیو آیا گنا چیز ماغا میبوب ناس دے آگے مواوری ستا دا دوستر گو دا پارا دا ہر چان خبری اونما اے زماما شمیا دا ہر چا خبر اوڑما ستا دا دوستر گو دا پارا دا ہر چا خبر اوڑما اے زماما شمیارا دا ہر چا خبر اوڑما اے زماما شمیارا دا ہر چا خبر اوڑما ماشومی ادا گانستا وڑی وڑی خبری